د پاکستان مسلم لیگ نوم د غړو یو ورکرز کنونشن په ټاون هال کې ومانځل شو. د دې کنونشن مشري سینیئر غړي زارا جم خان کوله. ساجد الله ایډوکیټ څوک چې سټیج سیکرټري هم وو هغوی وویل چې ادارو له پکار دي چې خپل خپل کار کوي او د ملک په سیاست کې ګوتې نه وهي. د ګون نورو غړو د پخواني وزیر اعظم د میاں نواز شریف د چترال لپاره خدمات ومانځل. هغوی وی چې میاں نواز شریف د مصیبت په هره پیښه کې 15 ځله چترال ته راغلی وو. هغوی د لواری سرنګ لپاره 400 روپے فنڈ ورکلو او د لواری ټنل جوړې دو سره د چترال غټه مسله واره شوه. دین علاوه میاں نواز شریف د چترال د مختلفو ترقیاتي منصوبو لپاره هم فنڈ منظور کړی وو. دوی د موجوده ایم این اے عبدالله اکبر په سخت ټوکې کې غندنه وکړه. څوک چې د دروغو دعوه کوي چې د ترکو روډ هغوی منظور کړو، حالانکہ د هغې سړک دپاره پخوانی وزیر اعظم نواز شریف فنڈ منظور کړی وو. ساجد الله ایډوکیټ موجوده حکومت لاړخه پر میڈیا دا قطعان لگولو ہم غندنا اوکڑا. ہم سب نے اس بات پہ اتفاق کیا کہ چترال میں ابھی رپورٹڈلی تقریباً پی ایس ڈی پی کے تقریباً پی ایس ڈی پی 2018-2019 میں تقریباً چترال کے 9 پروجیکٹس ہیں ان کو نکالے جا چکے ہیں، اور ہم بھرپور مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کو پی ایس ڈی پی سے وہ جو نکالا گیا ہے اور جو پہلے سے وہ منصوبے چل رہے تھے وہاں پہ کام چلنے چاہیے، ان کو ختم نہیں کرنا چاہیے. کوثر چوتھائی ایڈوکیٹ وائی چکن میں ترقیاتی منصوبے نواز شریف منظور کرے ہوئے بہاگی دی دوبارہ کار شروع شی. جو بڑے بڑے پروجیکٹس ہیں ان سب کو نکال دیا گیا ہے، اور آج چترال میں انتہائی بحران کی کیفیت سے ہے، اور ہمارے جو گیس پلانٹ سابق نواز شریف صاحب نے ہمیں منظوری دیا تھا اس کو بھی بند کیا گیا ہے، اور سپیک روڈ کو بھی نکال دیا گیا ہے. اس لیے ہم اس پر شدید احتجاج کرتے ہیں. ورکرز کنونشن تا خورشید حسین مغل، پخوانی ایم پی اے سید احمد، صفت زرین، زارا جم او نور غړو د خپلو خیراتو سرګندونه وکړه. دوی په موجوده حکومت سخت ټکونه وکړل چې ملک کی گرانی زیاته شوه او ډالر 1.5 ته ورسېدو. دوی تور پورې کړو چې موجوده حکومت د چترال زیر ترقیاتی منصوبې بندې کړي دي چې دې سره به دې پسمنده سیمې ته ډېر نقصان ورسي. آخره کې د پارټۍ غړو یو قرارداد وړاندې کړو چې دوی په کې آخر دمم پورې د میاں نواز شریف مرسته کولو څرګندونه وکړه. په دې کنونشن کې د صوبایي او قومي اسمبلو امیدوارانو عبدالولی او افتخار الدین موجود نو. ګل احمد فاروقی، خیبر نیوز، چترال. ګل احمد فاروقی، ٹی این این، چترال.